بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا عائشة ليكن شعارك العلم والقرآن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. قابل احترام دغی عظیم اداری دغی روح روان او استاسو دغی بچیانو استاز حضرت مولانا فضل حسین سے گنش میر کی دغا مجلس کی تشریف فرما علماء کرام او دیر قابل احترام حاضر و مسلمانان رونو او دغ حیا او پرده کی راجم شوی ستا سخیان دی میان دی بچیانی. الحمدللہ دڑیر عظیم خوشالی پا مقبان دی منگو تاسو راجمیو کہ حضرت مولانا فضل حسین سے ستا سپنی علاقہ کی ستا سدنالین اولاد او دزنان اولاد دے دینی تعلیم و دے تربیت دا عظیم مرکزونا دا کلو کری دی. اونن الحمدللہ چکم دا علکان و مدرسہ دا ماغی کستاسو بچو دا قرآن ختمون کری دی، او چکم دا جینکو مدرسہ دا ماغی کی دا بخاری شریف ختم دا شوی دی. محترم و عزیزانو دا دوال خبری دا دا حاضرین و دا پارا دا دیر لوی خیر و دا سعادت خبرن دا قرآن دا ختم پا مقا دا مسلمانان و حاضری دا غی خیرون و برکتون دا دعاگان و قبولیتون دا دا احادیث و نصابت دی او دا بخاری شریف دا ختم پا مقا باندی اللہ دا مسلمانان و مشکلات و پریشانی ختمی خیرون و برکتون پی نازلی. نو الحمدللہ زمون دا اکابر و دا مشایخ و او دا بزرگان و دا غید تجربه او مشاهدین دا ثابت دا چی بخاری شریف دا ام دا دعا دا قبولیت دا پارا او دا رنگی دا خیرون و برکتون دا حصول دا پارا دا یوروی سبب او ذریعه دا. دا کم مجلس کی چی مولانا سے منگو تاسو را جمع کریو نو دے مجلس کی الحمدللہ دا دوال فضائل و برکات موجود دی. دا قرآن ختمونم دی دا دا اللہ کتاب دی، او دا بخاری شریف ختم دی دا دا اللہ دا پیغمبر کتاب دی. زمان یو دیر لوی محدث تیر شوی ابو زید مروزی رحمه اللہ دی علماء تداغ اندازه دا دے ویزه یوزل دا خانه کعبه پخوا کی حرم شریف کی زو دوما او دا حجر اسود او دا حتویم تر منزا دغی دیوال سر زما دا سر لگی دلیو او دا دغی خوب پا دوران کی دا دوالو جهانو سردار
جناب رسول الله مبارک را تراغی ما تیوی ابو زیدہ تب کمی پوری دا امام شافعی کتابو نا پڑاوی زما کتاب ولی نا درس کے ماوی حضرت ما تا خستاسو دا کتاب پت نشتا چه تاسم کتاب لکلے دے و این بخاری شریف جدے دا زما کتاب دے نو دیتا رسول الله مبارک خپل کتاب بیلے دے نو یو دا اللہ دا کتاب ختم دے او بل دا اللہ دا پیغمبر دا کتاب دا غی ختمون دی پا دی وجبان دی محترم و عیزانو نن خوش قسمت دی اغا خلق چه دا غی بچیانو دا غی لونو دا غی خویاندو دا الحمدللہ نن دلتا دا بخاری شریف ختمو که بخاری شریف دا چه الکان ختم کی نو اغی تا منگا عالمان وایو او چه جنکی ختم کی نو دا دی مطلب دای چه دا جنکی عالمان شوی دا دی دیر لوی خیرونا او دیر لوی برکتونا دی نن دا غی جنکی حضرت شیخ زکریا رحمت اللہ علیه دا اغی چه کم دی سیب لکلی دا اغی خپل یو اندازو اغی با دی حدیثو که اغل الله د هندستان علماء که ډیر لوی مهارت ورکړیو بلکې علماء لیکلي چې تبه وې په دې کائناتو کې وسع د لفظ د شیخ الحدیث زاد دې سړی د پاره شوی و په دې وجه باندې محترم عیزانو نو ډیر لوی خدمت تن الله اخیستې دی په دې باب د احادیثو کې نو اغا د احادیث و تشریحات چه کئی د مختلف محدثین و او د شارحین و حوالی ور کئی کلا کلا اغا پا خپلا بانده خپلا رای پیش کئی چه اغا دا ابن حجرنا فتح البارینا عمدت القارینا او دارنگی دا بل شرحنا دا بلنا ابن بطالنا ابن عربینا دا غینا را نقل نی نو اغا با پا زور بانده چه غوالا پا طالبانو لاس بے اوچت گا اوی بائی چکی کا پاٹ یہ ہے چکی کا پاٹ دا با اغا خپل رائے توی چه دا زما پا کی خپل رائے دا بیا بے طالبانو توی وی زدی خپل رائے تا دا چکی کا پاٹ ولی وی ما نوی بے دای پخوا یو قمقل او جاہل تیر شویو او دا قمقل او جاہل دا دا غکیلی خلکو دا علاقی خلکو دا خپل مشر کرده دا مرزا غلام آمد قادیانه دا دا جهان قمقل سرده خلیکن دنیا ور پسی روان شوا دا پیغمبر خلاف سان پسی خلق ادرول دا خپل یو مورید لیکلی دی دا غی یو مورید دی دا مرزا غلام آمد قادیانی وی ہماری حضرت بہت سادہ لوح دی وی زمونگ دا سیم دا دیر سادہ سڑے ہو دا مولیان ورپس یسین خطی دی سنگ سادہ ہو وی اکثر جیب میں مٹی کے ڈیلے اور گل رکھا کرتے تھے دا عادت ہو زان سر بے گلم جیب کی خوا او لوٹے بے ایخے بے دو دا لوٹا خو بے خکت تقاضا چے اکنا خکت بے استعمالو لے استنجا بے پکولا او دا گوڑا چھ بہو گیا شا نو دا بے خوڑا لیکن او اتنا سادہ لوح تے کہ اکثر مٹی کے ڈیلوں کو تناول پرماتے اور گوڑ سے استنجا پرماتے وی اغیبا کل کل گوڑا دا خکتا کار واقستا او لوٹا بے خلیتا ہوا چولو دا غیب پخوان بم نا پیدا چھ سشے میں او خوڑا تو نا قمقل سڑے اس نا پدی وجہ باندے دا اس ہم تاسو گو رہی دی علماء تا اندازنا پدی علماء کی او طبقنا اغیت دا اولیاء و بزرگان دا تصوف والا دا دیر لوی خلق دے چی اغا کم پیر پلاس کی منگا لاس ورکو او دا غیب پلاس بیعتو کو او اغا اصلاح دا باطن زما کئی نو اغا تا منگ مرشد وایو وسنن زبا گو رہی چی مرشد خلق چاہتا ہو حاجی دا مرشد دا لپس چی کم بیستی روانا شوا دا خو دیر لوی لفظ ہو دا خو با دی علماء بخپل دور کی قطب الاقطاب حضرت مفتی فرید سیب رحمه اللہ توی حضرت ہزاروی بابا توی حضرت شیخ زکریا توی دا لفظ حضرت شیخ زکریا سیب لکلی وی دا یو جہان یو قمقلو خو لیکن خلکو مشر کرو ارہ مسئلہ کی بیتی مشورہ مخستا رائی بیمتی خستا او دب دا اوران جوابون ورکول گاڑرو لبیوگی ورکولی یو سل اگر دشپی چر تا اگر کلی تا چا حاتی روستے و بوتلے ہو نو دا حاتی دا قدم دا خوڑیر پلنی نو چا اگر خورو کیا و شگا کی دا اگر قدمو دو نو دا پلن پلن دا طبخی پشانتشی نخکاری دل نو اگر پیر سیب لا او اگر مشر لخلق را طول شده کلی ورتیوی سیب داو گو
ګوره چې دا د څه قدمونه دي خدای خبر نو هغه خو قمقل سړی و جواب ولا نه ورته اول یې وژړل او بیا چې کوم دی صاحب وخندل وایي دا ودج هغې پوه شوه خلک چې څه ناشنا واقعه شوې ده وایي دا ودې ژړل ولې وایي ژاړمه په دې باندې چې اوس خو زه موجود یم چې زه نه یم دا جوابونه به تاسو له څوک درکوي او وایي ودې خندل ولې وایي خاندم په دې چې د ظالم بچو دونه اسان شی هم نشئ ټیک کولی وایي دا څه شی دی دی راته ووایه که نه وایي دا دې کورونو کې به پخوا دا میچنې وي دې بازار نه به دې خلکو د ترکارۍ نه مسالې نه راوړې کور کې به دې زنانو جوړولې میچن به چې کوم دی تاوله د هغې به هغه پل و هغې کې به یې سوری کړی و د کاڼي پل به و نری نو وایي دا هغه پل پروت و او چیلۍ چاره په منډه کړې وه نو هغې په دې کې خپه کېښوده اخپې په هغې کې ورله بس بیا به یې ځان سره هغه پل اوچت کړی او ځای په ځای چیلۍ تلې ده او هغې دا چاپونه ساس کړي خلکو یو بل ته وکتل واقعي ده چې سړی خو ډېر لوی ماهر دی حضرت شیخ زکریا صاحب چې به خپله رایې پیش کوله وی بھائی چھکی کا پاٹ یہ ہے دا بخاری دے شرحو کی اغلی کلی دی چہ زمون دا علماء وی دا دے احادیث و دا درس دا دے غائے او اغراض بیانائی من دے طالبانو تا دا ہر کتاب کی غرض او غائے وائیو چہ من دا کتاب بولے وائیو نو اغم مختلف اغراض او غائے اللہ میں عدراری مقدمہ کی دا اغلی کلی دی لیکن اغوی بھائی چھکی کا پاٹ یہ ہے زما خپل رائے پکیو جدا رائے دا نن چه دا تا کمی جینکی دا مولانا پزل حسین صاحب سره داخلی کړی وی او هغې دا بخاری ختم که نو د دې مثال داسې دی چې دوی په کومه ورځ دوره حدیث کې داخله واخیسته دا دې استاز د ګوتې نه نیولي او دا ټول کال د رسول الله او د صحابو په مجلس کې ګرځولی دي وایي د حدیثو درس د استاز مثال د هغه ګوتې نه نیونکی دی او دارنګې د شاګرد او د طالب مثال د هغه نه وارد او د ناشنا کس دی چې تی راولې او په یو ځای کې ګرځې چې د هغې ځایونو د هغې نه خبرې ځکه د بخاري کې څه دي قال رسول الله رأیت رسول الله ما د الله پیغمبر ولیده د الله د پیغمبر نه مې واورېدل ما صحابه ولیدل ما د صحابو نه واورېدل ټول کال پیغمبر مې ولیده او پیغمبر نه مې واورېدل صحابي مې ولیده او صحابو نه مې واورېده نو ستاسو دا بچیانې د الله د پیغمبر او د هغه د صحابو په مجلس کې دا دې مولوی صاحب یو کال وګرځولې په ایمان وایه چې نن دا عمل دا یونیورسٹی نشی کولے التا خو اغیر تینا پرتوک ویستا با جامع وروا چولا برقی تینا ختم کلا سرطور سرکلا دا حیا کمیسی تینا لرکا لن تنگ لباس وروا چو لاس کے ٹچ والا موبایل ورلورکا دغه علما دی چې ستا دا لور او خور دا یو کال د رسول الله او د هغه د صحابو مجلس کې وګرځوله انشاءالله چې د دې مجلس نه هغه نن کور ته ځي نو د دې ژوند او زندگی دا به د شریعت د اصولو مطابق وي دا که د پلار په کور کې نو انشاءالله د پلار کور دا به ورسره د قرآن د زده کړې مرکز ګرځي دا که د خاوند په کور کې د خاوند کور به پی انشاءالله د دین مرکز ګرځي د دې په غېږه کې که کوم اولاد خدای راوسته د هغه اولاد دینی تعلیم او تربیت به کیږي تاسو ته زما استاذ مولانا صالح صاحب اوس د دې بخاري شریف درس تاسو ته د اخیرنی حدیث به کړی او دا به درته شاید تذکره کړي چې امام بخاري رحمت الله علیه دې چې دنیا لا الله تبارک وتعالی ورکا او په شرق او په غرب باندې دا د په برکت باندې اوسلیدل امام بخاری د چې دنیا په جندل ده امام زهبی لیکلی و نشا یتیما سیر اعلام النبلا اغی لیکلی نشا یتیما د دریو کالو یا د سلورو کالو عمر کې د پلار وفات شوه دی دنیا کده د امام بخاری په حیثیت باندې پیجندل دی دا د مور کمال دی دنه امام بخاری دا د نخبل مور ساس کړي د سلورو کالو عمر کې سترګر اندیش وي د علم قابل نشه مور به جلل وي ربا
ما پدی بچی باندې علم کو تا خودنه د سترګو نعمت واخسته زما پد علم څنګه کوما هغه ټیم کې شفا ای اسپیټال نو د ټکسلا اسپیټال نو د کوڑی د سترګو اسپیټال نو ای سپیشلیستان نو ربا زما پد د علاج څنګه کوما بیا وی مال چل راځي مور دیندار ده او مور نیک ده د شپې په تهجدو کې برا پاسیدا رب العالمین ته به چرا کولا وی ربا پلاری مل دی ما دی بچی دا عالم جوڑو اتا پستر گو باندی رون که خوب که ابراهیم علیہ السلام و تراغه وی خوری ولی پریشانه وی دا بچه می پستر گو رون شوی اغل پستر گو لاس راخ کل او دارنگی چرا پاسی دار دوار مور و سوی نو دا بچی نظر ٹک ٹاک دی بلکه دا غیر نتیز دی او بیا دا شپال سکال عمر که مور حرمینو تبوتا حج پی اوکا او بیا دا حرم امامانو تبوتا و ایما دا دسترگی دا دا رب العالمین نا دا تحجدو پا جلاغانو با دی غختی دی او دا می ٹک گلی دی دا نا عالم دا رسول اللہ دا احادیثو جوڑول دا دا تاسو سی مداری دا دا دمر عظیم انسان چی اللہ دنیا لورک دا دا دندار مور برکت دی دا کمال دی دا بناتو مدرسه کی چی جنائی با دی عالم شی بخاری او ترمیزی نا بخبر شی بلکه سمر چی تاریخ من دی نظر واچوی او تاسو سمر نیکان او لوی خلق گوری با دی که با دا مور کرداری امام مالک دی یتیم دی لار نشتا دن امام مالک دا مور جوڑ کرده دی امام شافعی دا مور پخیٹه که دی چی پلار وفات شد دا مور گیره که دی او پلار وفات شد محترم و عیزانو والدنی که خزدا دا امام حسن و سیدا دا حضرت علی او دا حضرت فاطمه الزهرا دا غی کل و سیدا مشکات تیو روایت را نقل کرده دی تا کشرا او صغرا فاطمه ویلی کیگی دی دا مشر فاطمه نا روایت را نقل کرده نو علت صاحب دا مشکات وی روایت مرسل دی زکر دی لقا دا غی سر ثابت ندا لحاظا حضرت فاطمه دی خوب ولی دا